هرات کې د طالبانو لخوا د یو کس په دار ځړول او د حکمتیار غبرګون وایي شریعت کې دا سزا هر چاته نه ورکول کیږي. جزئیات هم دلته وګورئ او چینل هم سبسکرایب کړئ. حکمتیار وایي اسلامي نظام کې د دار سزا خاص مجرمینو ته ورکول کیږي. د حزب اسلامي مشر ګلبدین حکمتیار هرات کې د افغان حکومت له لوري په عام محضر کې د 2 کسانو دار ځړولو ته په اشاره ویلي چې په اسلامي نظام کې د دار سزا یوازې هغه کسانو ته ورکول کیږي چې په لاره کې خلک لوټلي وي، د خلکو مال یې غصب کړی او د مال خاوند یې وژلی وي. د ده په وینا له دې پرته بل هیڅ چاته د دار سزا نشته. نوموړي زیاته کړې د اسلامي نظام په وړاندې د وسلوال بغاوت پر ضد جګړه یوازې تر هغه جایز ده چې باغیان جګړه وکړي، خو که له بغاوته لاس واخلي او وتښتي نه وژل کیږي، نه تعقیبیږي او نه هم د مړي سپکاوی یوه مسله کیدای شي. حکمتیار وایي د باغي کس د کور تلاشي، د ده د مال او وسلې ضبطول یا د کورنۍ د حقوقو غصب هیڅ چاته روانه دی، ځکه د هغه ګناه د خپلوانو پر حقونو نشي لګېدلی. نه یادونې وړ ده چې طالبانو په هرات کې 3 ورځې وړاندې یو کس له یوې مخالفې وسلوالې ډلې سره د غړیتوب په جرم وواژه او بیا جسد په ښار کې د ټانګ 1 میل پورې وتاړه، خو تر اوسه افغان حکومت رسما په دې اړه کومه تفسیره نه ده کړې. بلخوا د پرځول شوي جمهوریت پر مهال د تدارکاتو ملي ادارې پخواني رئیس الهام عمر هوتکي د خپل ریاست پر مهال په حکومتي اډانه کې له شته پراخ اداري فساد او د قومي او ګوندي ټیکهدارانو لخوا د ملي شتمنیو د چور داستان بیانوي. الهام عمر هوتکي وایي چې د ګلبدین حکمتیار په مشرۍ د حزب اسلامي ګوند مشر به په ورځنۍ توګه له حکومت څخه د موټرو ساتونکو، د ګوندي مړو او نورو په نومونو د نمرو غوښتنې کولې او په بېلابېلو سیمو کې خپل ځان ته کورونه غوښتل. تاسو په دې اړه څه نظر لرئ؟ کمنټ کې شریک او چینل هم سبسکرایب کړئ.